Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will study another topic from support and movement, which is very easy and simple topic. Pa human skeleton mung welo kam yo chidi simple or asan topic te. Pa human skeleton ke mung main division welu yo axial skeleton or bal appendicular skeleton. The human body first the early age of life ke the 350 bones be a dear bones chikum the a fuse she cartilage بون ته بدل شي هغه په اډلټ هیومن کې 206 بونی او دا 206 بون چې دي دا ډیوایډ شوي دي په دوه مین ډیویژن کې یو ته ویل کېږي ایکزیل سکلیټن او بل ته ویل کېږي اپنډیکولر سکلیټن ایکزیل سکلیټن زموږ سره یو بیسیک فریم ورک دی اپنډیکولر سکلیټن زموږ سره د ایکسټریمیټیز دي په ایکزیل سکلیټن کې موږ سره څه راځي په ایکزیل سکلیټن کې راځي سکل ورټیبرل کالم ریبس او په اپنډیکولر سکلیټن کې موږ سره راځي پکټورل ګرډل with upper limb pelvic girdle with lower limb د دې دا مین ډیویژن دی په دې مین ډیویژن کې د فرست د ټولو نه اول چې کوم دی ایکزیل سکلیټن کوم کې چې زموږ سره سکل ورټیبرل کالم and ribs راځي په هغه کې به اولنې موږ ډیسکس کوو سکل سکل بون چې دی هغه 3 ټایپس دي په سکل کې فرست نمبر cranial bones سودی 8 بیا په سکل کې facial bone 14 او تھرڈ نمبر چې اوزیکل یا auditory bone یا ear bone هغه 6 بون دي lateral view of a human skull lateral view from another side human skull anterior view of human skull this is anterior view of human skull دی کې کوم وګورو د هیومن سکل کې د cranial bones چې دی هغه 8 دي په هغه کې پیرډ دي او unpaired نو پیرډ بون چې کوم دی parietal او temporal دي او unpaired بون چې دی frontal occipital sphenoid and ethmoid frontal bone بالکل فرنٹ سائڈ انٹیریئر سائڈ فرنٹل او بالکل فوسټیریئر سائڈ ته د دې occipital پروت دی بیک سائڈ sphenoid and ethmoid bone چې دی هغه between the two orbit او sphenoid bone چې هغه پروت دی posteriorly the eyeball next بیا په سکل کې سیکنڈ نمبر د facial bone دی د facial bone دی 14 په هغه کې unpaired سودی unpaired په هغه کې mandible او vomer دی mandible کوم چې زموږ سره مویبل لوور جا ورته ویل کېږي او vomer bone چې کوم دی vomer bone inside the mouth near to the palatine bone او paired bone چې دی maxilla zygomatic Lacrimal Nasal Bone Inferior Conchae the inside the nose وي او Palatine چې دی هغه inside the mouth کوم ته چې تالو ویل کېږي نو دا زموږ سره څو دي 3 بون دي د facial bone په سکل کې تھرډ پارت چې کوم دی auditory occipital یا ear bone کوم چې 6 بون دي 3 بون د 1 ear کې او 3 بون بل ear کې نو دا ټوټل 6 بون دي د په باډي کې د ټولو نه سمالست بون دي او هغه ویل کېږي مس مین ام ملیس آی انکس اور اس سټیپس دا 3 بون دي دا په باډي کې د ټولو نه سمالست بون دي دي ته ear bone ویل کېږي دا سیپریټ هم مونږ کتی شو it is milius incus stapes که پلیسمنٹ د ear bone په ear کې مونږ وګورو نو دا زموږ سره دلته کې پراته وي stapes incus
او د میلیس. بون په مینس کې دا بون فایبرس ټیشو د یو بل سره جاینټ نو دې زموږ سره جوړ کړی دی سوچرز. نو سوچرز چې دي د فرنټل وګورئ نو دلته زموږ سره فرنټل سوچرز او in between the orbit metopic sutures, enter maxillary sutures او zygomatico maxillary sutures او zygomatico بل مو سره دی زایګومیټیکو فرنټل سوچر. دا هغه سوچرز دي کوم چې د هډ د سکل بون یو بل سره اټیچ کوي. سکل کې په انفینټس یا فیټس کې موږ سره اوسیفیکیشن لا نه وي شوي ان بټوین د بون او هغې ته څه ویلی کېږي هغې ته فانټنیله ویلی کېږي. نو یو موږ سره انټیریر فانټنیله او بل پوسټیریر فانټنیله. دا هغه ایریا چې دا لا اوسیفیکیشن په دې کې نه شوی مطلب بون لا پوره نه جوړ شوی. دا زموږ سره ممبریني او دا ډېر سموث وي. بل د دې فنکشن دا دی ډیورینګ ډیلیوري او دا اوسیفیکیشن په دې کې لا نه وي شوی بون لا پوره فارم شوی نه وي. It is called fontanella. نو one anterior fontanella او بل posterior fontanella. دې کې مونږ په اسانه باندې کتلی شو anterior fontanella and posterior fontanella. different view که مونږ وګورو for example anterior view, posterior view, lateral view او superior view. نو فرنټل بون تاسو ته ښکاري فرنټل په انټیریر ویو کې موږ وګورو نو انټیریر ویو کې موږ سره څه دي فرنټل. دغه شانتي پوسټیریر ته موږ وګورو نو اکسیپیټل. سپیریر ته موږ وګورو نو په هغې کې زموږ سره دا پیرایټل. لیټرل موږ وګورو نو سپینوید. posteriorly to eyeball temporal. که هیومن سکل ورټیکلی کټ شي نو په هغې کې به یو کیویټي موږ ته ښکاري. دیټ کیویټي از کالډ کرینیل کیویټي. او کرینیل کیویټي کې څه وي کرینیل کیویټي کې برین پراته وي کوم چې ډیلیکیټ ارګن دی نو هغه په کرینیل کیویټي کې پلیس وي. او که چېرته کې هاریزنټلی موږ د هیومن سکل کټ کو نو د هیومن سکل کرینیل کیویټي دا ده. نو کرینیل کیویټي کې پلیس وي څنګه چې موږ وي په دې کې برین وي. برین یو ډېر ډیلیکیټ ارګن دی ځکه د هغې دپاره یو دغه هم پکار وي د هغې دپاره یو سیف ایریا پکار دی. نو هغه سیف ایریا چې دی هغه کرینیل کیویټي ده کوم چې بند وي په کرینیل بون باندې 8 بون باندې. cranial cavity from superior side if we cut the human skull horizontally. If we cut a human skull from the lateral side نو بیا به څه وي بیا به زموږ سره سکل کې cranial cavity داسې ښکاري. cranial cavity of human skull from the lateral side. Human skull vertically from anterior side نو بیا هغې کې موږ ته څه ښکاري cranial cavity, orbit, ethmoidal sinuses or maxillary sinuses and nasal cavity. skull overview. نو overview د هیومن سکل دا شو چې هیومن سکل کانسیسټ دی په 3 ټایپس اف بون باندې. په هغې کې یو قسم بون چې دي هغه کرینیل بونز دي. کرینیل بونز 8 دي، فیشل بون 14 او ایر بون چې دي هغه 6 بون دي. دې کې تاسو کتلی شئ انفیریور ویو آف هیومن سکل مطلب د لاندې سایډ نه. سپیریور سایډ تاسو کتلی اوس انفیریور سایډ کوم چې د لاندې سایډ نه تاسو ته دا ښکاري نو انفیریور ویو آف هیومن سکل.
A human skull from all sides: lateral view, anterior view, lateral, and posterior view. This is again from the inferior side, mean below the landy side na overview the human skull. Kam ki jita suta maxilla or palatine, vomer bone, a head bone, asana bandi karidesh. Overview of all human skull. Human skull consists of three types of bone: 8 bone cranial, 14 bone facial, and 6 bone from auditory occipital. Kam tachi the wog bone wele ki no di kita su gurai da ha bone di kam che musara cranial consists 8 bone by ki frontal, posteriorly occipital, parietal, and temporal. دغه شانتي که بیا مونږه facial bone لره شو facial bone کې 14 and 6 bone in auditory occipital کوم چې د غوږ bone هغه ته ویل کېږي. دلته تاسو کتای شئ ear bone په موشن کې ear drum او دا هغه ear bone دی کوم چې په موشن کې دي. نو دا څنګه موشن کې وي دلته کې زموږ سره راځي sound waves tympanic membrane وایبریټ کوي او دغه tympanic membrane بیا زموږ سره ear bone د next bone او د بیا third bone او بیا زموږ سره semi circular canal. Hopefully you have understand the lecture fully, but if you have doubt or some question query, so please write in comment section and like, subscription and share should be. Thank you. Allah Hafiz.